دا په خون کې سختم طالب په سپیشي نامه سلامونه ترنګرانه زکوونکو تاسو ټول ته ډېر ښه خلاصو یم همدغه چې ټول مخاوخادو سه د نن ورځې یو بل پزلو فورې تاریخي لواسته د افغانستان د تاریخي یو بل پاڼه ته ستول تړېر خلاصوې تنن روزلوست موهام ګرنځ د کون کو د دولسم ټولګي د تاریخ د مضمون دولسم لواست دویمه برخه ده دغه لواست دویمه برخه عنوان دی د امان الله خان مذاکرات نن ورځ موږ د امیر امان الله خان د مذاکرات پاڑغېږي ګو دغه لواست هم ستاسو د همدمه کتاب د دولسم ټولګي د تاریخ د مضمون په سلو راویو مش پګویمه پا پاڼه کې ده تاسو کتابونه راخلص کې سلو راویو په پڼه راوړل وي ځایی چې هغه مذاکرات شې د امیر ملخند په دوره کې اترسر شوې دي د غوي پاړه معلومات ترلاسه کړو خو مخ کې لاغنه بته له واسطه هامي اولند کته نوکړو یانه د همدغه ولسم ولسمړی برخه ته چې د ولسم ولسمه عمومي انوانو د هواد په خپل واقعي کې د امان الله خان ونده او په قوس کې رغلی ول فبروری 1912 سم کال جنوري 1913 کال لس کال په برکنی سي د امیر امان الله خان د واکمنۍ پیر او دوره په هغه وخت کې موګه د دویم سفر کې د موخ پاړه وغهږي لوچ په دویم سفر کې کوم موخه پاړه مکه موخ، کوم موخه تر لاسه کوو دغه سفر کې کچيري موخ پایتور سره د امیر امان الله خان د واکمنۍ پاړه هم ته څومره درولاند شو چې سره ډول دې وخت منې ته ورسې د او د هواد پخپلواکۍ کې د امیر محمد الله خان هغه ونده چې دولو بولا د هغه په اړه هما تاسو سره سنو ویلې په دغلو سره پټولیس ډول باندې د د ونده په اړه د خپلواکۍ په برخه کېږي ګو د محمد الله خان د شخصیت په اړه وږي لوسنه د د وخت ترسې د وسرنګولي په اړه هم چنن وږي د چې سړول د خپلواکۍ تر لاسه کې همدان لوس کې زيتوست درولند کوم پټولکې لانګریزان سره زینه ثړونونه یا حمایت دی اس لیکوی چې د هغوی پاړه هم په پا همدغه لوست کې غیګو او معلومات ترلاسه کوو نو راځي چې د نن ورځې لپاره پای لیکو موخه باور تاکو د موخه لمس را یو زید وسره یو زید الوسر پای پورې ترلاسه کوو زمونږ ملاتړ لپاره د بیګو اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کې کاګي تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ مګ د ننوازې هغه مخ چټکل دي د امیر منل خان د کلون پاړه په دغه لوست کې معلومات ترلاسه کوو او د امیر ملخان د هغه مذاکراتو په اړه چې د انګلیسانو سره ترسره کړي د غوی په اړه هم گیګو او د راول پنده د سولې مذاکراتو او تر څنګه د منصوري د مذاکراتو په اړه هم په دغه لوست کې زتاست معلومات درکوم تر څنګه د کابل د ماحدې په اړه هم په دغه لوست کې گیګي یو نسومره مهمه ورنکې دی لمسره د لوست تر پای پورې پاتشي ترسو دغه موخه تر لاسکړې د لوست په پا پای کې راځي چې پیلوک څوکونکاو په لاهغه ځای څخه کوچې ته لومس مهال ته پای ترسو لېو په بهرني سیاست کې ایران سګون کو د امیر الله خان لپاره دوی سخه د هواد خپلواکۍ او د ځمکني بشپړتیا ځمکني بشپړتیا همغه قلم راو دی چې د پې وکمنې درلودل د ځمکني بشپړتیا د خپلواکۍ پاره او د ځمکني بشپړتیا د ساتنه غښتن کې امیر الله خان د د خلکو هغه لوی غونډه چې د کابل خلکو او پلاسمن پوزیا نه په پا د غونډه کې ول ته پر اس په سپور پرتل ساتونکو مرادخانی ته د کابل لړشی او هلتہ د خلکو د غونډه تور داخل شي په داس حال کې چې د بی ټی کې تورا د ترملا زړیدله و یا نه توري پوخ نه درلود او ټی نه درلود له خپل مشهور وای نه ده خلکو تووروله چې په دغه وینا کې ل ډول ډول مسائل څخه اد یادونه وکړل هاو د بیلګې په توګه هغه مسائل چې دای په وږیږي د افغانستان بهرنۍ خپلواکی و چې بهرنۍ سیاست باید د افغانستان خپلواک وي هر هغه څه چې افغانان غوړي د افغانستان حکومت او دولت غوړي هغه باید تر سره کړي او ترڅنګ په داخلي کې په دننه کې فردي ازادي د خلکو هغه فردي ازادي د دې پاړه دی وږیږي د مساوات پاړه وږیږي د ورورولي پاړه دی وږیږي د بارابرې لپاره د ملت آزادۍ او د عدالت صداقت او صداقت په اړه هم د په دغه مشوره وینا کې ډېرې سرغندونې درلودلې او په دې ډول باندې په نورو مسایلو باندې هم د وغه دې د دولت د نوي کړنلارې په اړه هم د وغه دې او ټکي مطرح کړل د وینا پرمحل د خوشحالي او شबासې چغې پورتشوله د خلکو اوپدیتوګه د نوي دولت د رامست کېدو سبب وګرځیده د غوينه او نوي دولت هم رامست شو پاله سوره زو کې ګرانس د کوونکو د هواد د ټول ولایتونو خلکو خپل ملاتړ ل امیر ملخان سره سرګن ک او امیر ملخان هم داله سوره زو کې د ټول هواد د ټول ولایتونو ملاتړ ترلاسه کړ د ملخان د مرام اعلان چې وو هغه بزګران مالداران سوداګران او روخن فکران و د نوي حکومت پالوي هم هم دوی وکړل ګومکارسانو بزګرانو مالدارانو سوداگرانو او خن فکرانو زکه چې د امیرم الله خان دغه مرام چې و د خلکو مرام هم و د خلکو لغختن سره سمون هم درلوده یعنی هغه څه چې خلکو حقته امیرم الله خان سرګند کړل او دغه غختنه هم او د یو کس چې هغه په اوزی او مخکې تنخوا 12 روپۍ و ورسته دغه تنخوا هتا 60 روپۍ ته ا جګښوله او دا همغه مرام چې خلق ولید نه غخته دولت د پاوزیان او د آرامي او د توې د ارتیاو د پرکول لپاره چې دوی د خپلواکې ساتونکو ول دغه پاوزیان ډیر پاملرنه دوی ته وکلله همداو چې د افغانستان شپې ته زر کس سپاوز هم په ټول هیواد کې لامدغه نوی دولت سره د امیرمن الله خان له دولت سره دوی یو ځای شول دغه دولت سره هم لا اعلان کړل چې امیرمن الله خان د خپلواکې د ټلو لپارجهات اعلان کول نو د تهواد مختلف طبقه مختلف قشرو نه د سیرم متحد شول او د یو زرو نه سوي ابن لسم زیګدیس کال اپ د اپريل پمیاشت کې د 3 اپريل د میاشتې په دیار لسمنېټه د خپلواکۍ اعلان امیرمن لخان وکړ په د ایتوګه د افغانستان خپلواکۍ هم تر لاسه شوله د حق خپلواکۍ د چترنه نه پوره ایمو ګلرو او حاغلمانزو امان الله خان انګلیسانو ته د خپلواکۍ خبر ور کړ د چي د برېټانوي دولت دته حاضر نو چې خپل استعماري نفوذ څخه دوی تر شپ افغانستان کې او افغانستان خپلواکۍ پر رسمیت و پیژني دې دا خبر چې امان الله خان ور لګلی وو د په خبر په جواب کې دوی یوازې د امان الله خان دพลار دملینې تسلیات اورولې گے برت په جواب کې او د خپلواکې هیڅ یادونه نه همو نه کړل دلیل هم دا وو چې د نغښتل خپل دغه استماری نفوذ څخه په افغانستان کې تیر شي امان الله خان د دې لپاره چې د افغانستان خپلواکې د رسمیت پیژندنه موضوع په لیکلې عملی کړې افغاني پوزیان د برېټنوي هند د پلو مختلف برخو ته ولې تا هم سره ورته په دوو او ځای پر ځای کړل حمل تا او افغانستان د سیاسي خپلواکې لپاره بیا د افغان او انګلیش درېما جګړه هم پایل کړه د افغانانو پایل کړه د افغاني قوه او سوقه د هواد دریو جبهه کې چاغه د خیبر جبهه د پکتیا جبهه او ترڅنګ د کندهار جبهه په دغه دریو جبهو کې د افغانانو قواو او سوقيه تر سره شول او حلته لانګریزان سره دوی جنگ پیل کړ وزګرانس اکاؤنٹ کور کو ازې چې د لواست انوان په مطابق سره د امير من الله خان هغه ماهدې هټړون نشي د پلاستی کېدې د غي په اړه هم زت معلومات درکمه لومړنۍ ماهدې یا لومړنۍ تړون هغه ته راول پنده د سولې مذاکرات ول چې دا د مورکره د 1843 تاریخ د 1993 زګ دې کال تر سره شوی وو لاوانستان سره د جګړې ورسته انګلیسانو د غورو غناله ځکه چې جګړه وشوله د غورو غناله چې د افانستان دولت سره دوی خپل اړیکې خې کړی مجبور وشول چې خې کړی او مسله هم د خاورات لرې خلکې ځکه نو د حکومتونو ترمنز دوی تریو شمیر لیکو نو ورسته د سوله حيات ا دافانه سن لخوا د علی احمد خان په مشري باندې راول پنده تر روان شو او د بريټاني د حيات هغه رئيس چې او سر ګرانت نوميده لوديسر په کانفرانس کې د افغاني حيات ولیدل او ورسته لسو غونډنوبیا په پا پای کې د دوړو دولتونو ترمنځ د سولې پینزما دایز ماهده لسلیک شو په دغه ماهده کې ګرانو زكون کو علی احمد خان تیر وته د تا دا دا تیر وته او هغه تړون چې د اصلي کړي یو د 16 تړون د انګلیسانو په ګټه باندې تمام شو د افغانستان په ځین باندې دغه تړون تمام شو بل مذاکره هغه د مونوسوري مذاکره ده چې دغه مذاکره په کال یوزو نه 1900 شلم زیږدس کال کيتر سره شوې د دې ماده په اړه هم خغه ورو کې راځي چې تاسو معلومات در وړاندکم سرنګاچه ګراند ځکون کو د راول پنده د سولې مذاکرات دغه کانفرنس د افغانستان په ځان باندې لسک شوي وو د علی احمد خان لخوا د افغانستان لخوا هغه هیات مشور شو د افغانستان حکومت د میرمن الله خان حکومت د برټانیل حکومت سره تہ دویم زالمسکرات لپاره د مساوي حقوقو په 65 بنده چې دا هم د امیر ما خان هغه غزه توروب او هغه غزه توپ خي د دویم زل لپاره د مساوي حقوقو پر 65 بنده بیا هم د وی ماهده وخت نه وکړه په پای کې د کال 1906 لمر کال د مارچ د 10 پنهامه نه ټبه بنده انګلیسی دولت ل امیر سخه وخت نه وکړه چې افغاني هيات منصوري ترولګي افغاني هيات هم ګران زګون د محمودي ترسي پرياست سره چې د افغانان د بهرنیو چارو وزیر وو د بريټانيې د استاذ سره خپل غونډې دوی پیل کړي او نوموله کانفرنس سکم دریمه شته دوام وکړ پایلې ورنکلا کوم نتیجې ته هم د دوړ خوې ورسیدلې او افغاني هيت تر سطړو او وګدو مذاکرات ورس ته بلدي چې قرار داد لسل کړي کابل ته برترستون شو انګلیسان وویل دي چې افغان افغانستان له نور هوادونو سره دوی ډیپلوماټیکي اړیکې پیل کړې ځکه چې په دا وخت کې دوی خپل وخت تر لاسه کړو نو د دې پلاتک شول چې تر سو افغانستان ته دوی هیئت د ځل ورولېږي چې دا هم ډیر ښه خلانا و چې دوی تر سره کړل او خبرې بیا دغه وخت لچ پیل کړل نو د کابل ماهدای چې د نوومبر په د میاشتې په 23م تاریخ کې د کال 1926م کې دغه محیدت لاسلیک شوې د اوټر سره شوې د دی په اړه هم راځي چې تاسو معلومات درکمه برېټنوي حیات د سر هزي ډاپس په با مشر باندې دغه حیات کابل ترغه ای اخر خبره د افغانستان د بارنۍ چاروله وزیر محمود ترسی سره تر سره کړی او پیل کړی خبر هم سکام یو لسمیاشتو کډی شوی ډیرو کډی خبره وي سرنګ چې دواړو خواو غختن یو بل سره په تقابل کوي یعنی دوی هغه غختن سره یو شاید نه وي او په تقابل کوي په ضد کوي نگدی و چې دغه یو لسمیاشتنه خبره تر قطشي شه په پای کې به د کابل ماهیدا د نوومبر تمیاشتې لکه څنګه چې متا سویلې په 2018 نیټه د 1928 کال کې دغه ماهیدا لسلیک شوې د کابل ماهیدا او د انګلیس دولت د افغانستان خپلواک په دغه ماهیدا کې تصدیق کړه او پر رسمیت هم و پیښندله نو دوه دولتونه یو بل ته د سفیرانو په لګلو او هغه کابل ته سفیر ورولګ او افغاني حکومت دوی لندن ته خپل سفیر ورولګ نو په افغانستان کې خپلواکه دولت را جوړ شو تر څنګه په بهراني سیاست کې د انګلیسانو په استمری موضوع باندې په منځني او نګدي کې مرګونه گزارونه هم او تر څنګه د آسیا استمری زدکې ډیر جور اثرات هم د افغانستان د خپلواکۍ او azadi درلوده کله نو سكون کو داس مګ د نن ورځ لپاره هله من مشتا ستول واس په خړول باندې زکړی وی او د لوس پلند سره مګ نن ورځ د امیرمن الله خان د ها کړنه پاړه چې دای پاغه وینا کی تر سره کوي هغه کړنه دای تر سره کوي او دای د ور کوي دا غوی پاړه تاسو سمو ویلې تاسو هم ټول معلومات ترلاسه کړل د امیرمن الله خان د مذاکرات پاړه هم تاسو په همدغه لوست کې پوه شوې چې درې مذاکرات ول د راول پنده د سولې د مذاکرات پاړه هم تاسو معلومات درکل د مون سوری مذاکرات هم تاسو په اړه پوه شو او په پا پای کې د کابل مايده هم تاسو په اړه معلومات ترلاسه کړل نو د زمګ دننه وصول وسيله منې ټول وسم په خړول باندې ځکړې وی کورنې دنده حمله لري سلور ډیر آسان پختنې دي رمانی پختنې چې امیرمان الله خان په خپل مشهور وینا کې په کوم مسایلو وغه کېده دوی هم پختنې چې په څو رز کې امیرمان الله خان د هیواد د ټول ولایتونو ملاتړ ترلاسه کړ تريم پختند چې دیال پاوزی کاس تنخوا لا 100000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000